مرسته وکي زمون ملاتړ وکي او که ملاتړ نه کوي که د حق دپاره که د حق دپاره ملګری نشي جوړېدی د بتل دپاره سپي مه جوړېږی و ګلخانانو الله ته به څه جواب ورکوئ مرګ حق دی د قیامت په ورځ به والله مونږ تاسو معاف نه کړو چې دا هغه زما پښتون ورور دی زه د بل چا نه خو ګیله زه نشم کوی زه د پنجاب نه ګیله څنګه وکړم چې ما ته مې خپل پښتون ورور د کور خواته راځي ما ته خپل وزیر مسعود څڼه پرېښې وي د کور ما ته مې راځي زما خویندې میندې به عزته کوي زما په ماشومانو تشدد کوي نو زه د پنجاب نه ګیله څنګه وکړم چې زما ګلخانار ورونه په ما پسې د غدارې لیبل په ما لګوي په ما د غدارې هغه لګوي نو موږ دلته چا نه ګیله وکړو موږ خپل پښتانه نه پرېږدي یا خدایه یا پیغمبر علیه السلام موږ ستا امتیان نه پرېږدي موږ د خپل پښتانه دښمن شوي دي زمون خپل پښتانه موږ نه پرېږدي موږ د پنجاب نه ګیله څنګه وکړو چې په ما پسې خپل پښتون ورور توره ټوپک راخیستي دي زه د چا نه ګیله وکړم د الله په خاطر زمون د تور سرونو ته وګورئ و پښتونه وروره د مخې ته مه راځه ته زما عزت ته لاس مه راچوه ته زما ګریوان ته لاس مه راچوه د نورو خلکو لاس ازاد دی د الله په خاطر نور مو مه ځوروئ و د خدای په خاطر و د دنیا ظالمه خلکه نور مو مه ځوروئ نور مو مه ژړوئ اختر دی د پنجاب پلاران وروڼه خپلو بچیانو ته تخپې اخلي هغه خپلو بچیانو ته د اختر کپړې اخلي زمونږ د پاچا زمونږ د پښتنو خویندې میندې بچیان په دې خبره غلط چې ستا پلاره روان دی تا ته به کمپې واخلي تا ته به چوپې راوړي تا ته به څپلې اخلي زمونږ د پښتونخوا خویندې بچي په دې خبرو غلطوي زمونږ یتیمان په دې خبرو غلطوي د الله په خاطر د الله په خاطر نور د پښتنو ملاتړ وکړئ نور مونږ مه ځوروئ لا اله الا الله مونږ دهشتګر نه یو مونږ د پاکستان خلاف نه یو مونږ نه غدار یو مونږ صرف دا وایو دنیا ته چې د پاکستان حکومت د پاکستان ادارې په مونږ د چې کوم د دهشتګردۍ هغه لګولې دي لیبلې د الله په خاطر پښتون کوم د ورورولۍ د اسلام یو نوم دی مونږ نور مه ځوروه مونږ دهشتګر نه یو مونږ جنګ نه غواړو مونږ سوله غواړو مونږ امن پسند خلک یو د الله په خاطر ډېر دې وځورول په لا اله الا الله چې نور د برداشت نه خبره وتې ده نور مو مه ځوروه د خدای خاطر وکړه د الله خاطر وکړه نور د پښتنې میندې مه ژړوه نور پښتنې سرتولې مه ترسره کوه نور د پښتنو کورونه مه ورانوه زه ټولو پښتنو ته بیا دغه خواست کوم چې د چا هغه باندې د خوشحالۍ هغه نه راځي اوښکې نه راځي نو زمونږ زړونه ژاړي زمونږ زړونه ژاړي په دې خاطر مو د سترګو نه اوښکې راځي د الله خاطر وپښتل و مسلمانانو زمونږ ملاتړ وکړئ زمونږ سره څنګ په څنګ ودرېږئ ګنې والله دا شپې به په تاسو راځي والله تاسو به تاریخ معاف نه کړي والله تاسو به د خپله مسلمانۍ معاف نه کړي والله د قیامت په ورځ به خدای ته په ټیټو سترګو ولاړ وی ای عالمانو ای د دین په کرسي ناسته خلکه له تاسو مې دغه ګیله ده چې تاسو خو د انبیاو رسه یې تاسو زمونږ په دې دومره غټ کپلیان باندې ولې خاموشه یې تاسو ولې په جوماتونو کې په لاهور کې چې په پښتنو تشدد کېږي نو په جومات کې اعلان وشي چې راځئ پښتانه ټول دهشتګر دي چې په شریکه یې وټکوو ای د پښتون عالمه ای د پښتون د علم په کرسي ناسته نو ته ولې دا خبره نه کوې ته ولې دا خبره نه رامنځته کوې چې په پښتنو باندې ظلم روان دی پر ملا یې قتل عام کېږي